بسم الله الرحمن الرحيم. حواز دبارة سبحان الله دبارة سبحان الله دبارة وراوله مايك ورقة ورشتا شتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Thank you.
بسم الله تلاوت ختمیگی نو د خپل ایمان د جذباتو مظاهره کوي په اوچا تواسر وای الله وای وای الله سبحان الله ماشاء الله جزاك الله د سوای خدی ودما کې ریښت کې نه خپل پیتاوی ته ناسې خمددار لور ده او دا دې دغه پروګرام دی چې په کیوته کې ان شاء الله یخ بکینو دې پروګرام چې بیا پاسونو همیشه لپاره ان شاء الله د ایمان او اسلام په بنیاد باندې موږ ته یو بیداری ملاوي کې ټیک ده کنه جزاک الله ولی ما شاء الله
صدق الله.